أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا، وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. صدق الله مولانا العظيم. زندگی آمد برائے بندگی، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. دیمو خشو قدر مند مسلمانان ورنا پرند سورۃ النساء 115 نمبر آیات مبارکہ ترجمہ ختم تر سلوا نند سورۃ النساء 116 نمبر آیات مبارکہ ترجمہ شروع کیجی او دی پنځمې سپرې اخیری پو دی پنځمې سپرې پن پنځمې سپرې الله رب العالمین پنځلا سام نمبر رکو اوا شروع کیجی. د مو قدر مند پرون کوم خبر راو نشایوا اوا دی بشیر نامی منافق ولا کیسا وا. بشیر نامی منافقا چې کله مکه مکه مدینه منورې نه مکه مکرمه ته لوړاله دی بیا وځي کې هاي واغلا وکړه. هغه نه بعد بیا دا پوخ کافر شوال مرتد شوالا کفر حالات کې دنیا نه رخصت شوالا. نه دا بشیر نامی چې کله د دنیا نه د کفر په حالات کې لوړاله نن رب لا یزالا رب به مثالا خالق حقیقی د کافر سړي حکم بیانوي وسا. پرن هغه منافق سړه چې په اخر کې مرتد او کافر شواله نن به زه داسې وایم چې الله جل جلاله د قرآن مجید کې د کافر سړي حکم بیانوي چې کافر ته مغفرت شته او که نشته. کافر سړي ګناه معاف کیږي به او که نه به معاف کیږي. د مو عزتمند بس د پنځمې سپرې په 15 رکو کې په پیلا افتتاح کې الله رب العزت دا خبره بیان کوي چې کافر ته مغفرت دا په یوه صورت نشته. لشکی بو د تاریخ په پونو منته نظر اچو الله جل جلاله یو قانون کښې دی او رواج او دستور دی تکښې دی په یوه دي چې کافر ته مفي نشتا. الله رب العزت فرمایي چې کافر مغفرت نشتا کسا خو ایک کفر نامه سوا چې کوم ګناه هم انسان په دنیا کې کړوي الله پاک به مفي ته وکړي. خو چا چې د الله پاک سره شرک وکړل شرک دغه کاس والا ګناه یوه صورت باندې الله رب العزت دغه سړي ګناه نه مخکوي ځکه الله پاک فرمایي ان الله بشک سر الله رب العزت لا یغفر ان یشرک به مغفرت نه کوي چې کوم سړی د الله پاک سره شرک وکړي. یا الله ای شرک نامه سوا کا غړ ګناه نه کړي او ته مغفرت کوي او کنه کوي. قران یې چې ها و یغفر ما دون ذالک خالق کل جهان مغفرت ته کوي دې نامه سوا چې کوم ګناه نه کړي. لمن یشا چا چې سنه مونږ ګناه هم کړي الله پاک مفي ته کوي. و من یشرک بالله کچا دې الله پاک سره شرک وکړاله فقد ضل ضلالا بعیدا دا سړی گمراه شو په گمراهۍ لرې سره. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا ایوارز نیوارز ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام روایت نقل کئی حدیث قدسی دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چھ قال اللہ اللہ پاک او یا ابن آدم و ابن آدم اولادا لو لقیتنی لو لقیتنی بقراب الارض ذنبن ذنبنا یو سڑا دم رگو نو نو کی دم رگو نو نا بکی تو کا بے مثلہ مغفرتنا. پیغمبر علیہ السلام فرمائے چھے اللہ اے اللہ کئیو سڑا دام رگو نو نو کی جنوب نوان ستر دے مشرق رسے مشرق نوان ستر دے جنوب رسے مغرب نوان ستر دے شمال رسے امزکی والا سلارا مائزا ٹول دے گناہ نڈاکا کی ٹول امزکا دے گناہ نڈاکا کی امزکی نوان سسمون رسے گو نو نو کی یو دلے چھے خبال اللہ توئی چھے اللہ ماف مکا رب کائنات خالق کل جہان بو ٹول گو نو نو تا ماف کی امزکی نا اسمون رسے گو نو نو ہم مف کی خوشر تی دادا مالما تشرک بھی مالم تشرک بھی شیعہ. جناب رسول اللہ فرمائے چھے اللہ ویل اللہ ما لم تو شرک بی شیعا کم سڑی چھے موسر شرک نہیں کڑا کا دام رہ گناہو نہیں کڑی چمزہ کی نوان سسمون رسے ہم گناہ کڑا خوچے شرک نہیں کڑا شرکا زبی گناہو نہ ٹول ماف کا ٹولا خوشرک کلا ہم نبف کا زکا قرآن قانون شر دی ان اللہ لا یغفر ایو شرک بی ہی کافر سڑی مغفرت نشتا مشرک سڑی مغفرت نشتا چاچے بس دے اللہ پاک سر بل سوک شرک وگنال کرا دی سڑی تا مغفرت نشتا.
اوس لږ کې تاریخ ته لاړ شه. تاریخ ته الله رب العزت دنیا ته پیغمبران رستول. پیغمبرانه یو پیغمبر دنیا ته راغلل، هغه نوم آدم علیه السلام، آدم صفی الله، اینه بعد نوح نبی الله دنیا ته راغلل. مشته سو علماء کرام نه دا خبره بار بار کړو چې د نوح علیه السلام مسلمان زمان دریو کافر بچا یو کنعان وو. سام خام یا فسا علامه سیوطی رحمت الله علیه په تفسیر جلالین په خشیوان تلیکلی چې دی اے حضرت نوح علیہ السلام دجی عربی کی تفسیر دا یی چې د نوح علیہ السلام سلور زمن وو، ایو سام نماوا، بل خام نماوا، ایبل یابس نماوا، ایبل کنعان نماوا. دا کنعان د اسلام نور وړ نوح علیہ السلام دا درو اسلام قربڑا وو سر کسا اے پیغمبر بچا دا خو الله پاک ایمان نه دروڑا په پیغمبر ایمان نه دروڑا. عذاب چکل نوح علیہ السلام په کوم رو لالا نوح علیہ السلام کشته په ابو کې پوسر روان وا او الله رب العزت د نوح علیہ السلام کوم ټول تباہ کړ، برباد، غرق، جهنم ته ور سوال. نوح علیہ السلام بچا هغه کنانا، ای پیغمبر بچا ابد الاباد جهنم فیصله وشوا ویل چې الله پاک چشن اور وړا ایمان نه اور وړا د جیوا وکیا مو پیش راغ دلیل کې چې ایمان څنګه در وړا د سړي مغفرت نشتا. رشد ابراهيم عليه السلام پلور تا حضرت ابراهيم عليه السلام پلور جنو ما وا ازر نما وا ازرا وکړنه پاک کې الله رب العزت دې وکي بیان کوي ان شاء الله مختار روانه دو خمیر دغه اکو پر سره مطالق یسو مای رسول دی واه ما کوي دی نو ابراهيم عليه السلام مان ته خپل پلور ایمان نو ورا نو کړه چې ابراهيم عليه السلام نمرود ور ته وچوال کوم چې ایمان ورا سره ابراهيم عليه السلام پور کې نه نه پناه ته ملا شو او الله رب العزت ابراهيم عليه السلام پلور چې کوم ازر ایمان نه درو ټول مر په جهنم کې ورشد نبی عليه السلام تا امام الانبیاء سردار دو کونین سید الاولین والاخرین شمس الزهاء والقمر اغه پیغمبر دنیا ته راولاله سیرت یې ډېر ستر ده زینش کې پیوه جلک ته بیان نبی رسول سلام دنیا تر درمی نبی رسول الله و سلام تا شودې ارکوانه ولا دریشه دی وی یو حضرت حلیمه سعدیه وا یو حضرت صویب وا یو حضرت امنه وا نبی رسول سلام چکل دنیا تر تلل نبی رسول سلام پلور چکم دا پیغمبر علی سلام په پیدایش کې نبی رسول سلام پلور حضرت عبد الله دی نبی رسول الله و سلام دی ولادت نمخ کې وفات شو دا حضرت امنه یو لږ ټیم دی پیغمبر سره تیرې پیغمبر علی سلام پہلا کفالت چکړه پہلا پرورش چکړه حضرت امنه کړه حضرت امنه نه بادا پیغمبر علیہ السلام چکم نکاو عبدالمطلب او ابلور طرف نه دے عبداللہ چکم ابا عبدالمطلب کو اگی عبدالمطلب پرورش وکړل دریم نمبر ته پیغمبر پرورش دی پر عبد مناف مقرر شوال عبد مناف دے پیغمبر علیہ السلام تردا خپل نمای ابو طالب وا ابو طالب ټول عمر دی نبی علیہ السلام پرورش وکړل وړی کې پیغمبر علیہ السلام ارستر کړل کله چې نبی علیہ السلام په مکه مکرمه کې 45 سال کې په غار حرا نه چکل دا کور ترتلا نبوت دوای وکړه وجه چې پیغمبر یا پوره طرف نه بوجهلر چکشو یار چکشو مغیرار چکشو وچ نانا ابو طالب یره دل ونه شو دا یره په غلط خبر او انتصار شو یره دا خطو مې رسینه کیدا پیغمبر نشی کیدلا مش د خپل ابا او د اجداد دین نشو پرې دلا ابو طالب دا اور وا چ خپل نمای عبد مناف دے ابو طالب مشهور کو ابو طالب تا خپل نمای عبد مناف تو ابو طالب سو زمان دی سلوری زمان دی بار تاریخ ډیر ستر دا ایوز وی نمای جعفر دو ایوز وی نمای تیار دو یوازې نمای حضرت علی دو دارنګ حضرت ابو دټولو کې حضرت علی رضی الله وړی کدا علی رضی الله تبع ادغه ابو طالب تا ابو طالب بچا حضرت علی تا پیغمبر لور حضرت فاطمه په نکاح شو مرل اعظم تستر تاریخ تا میراث په خبره مخ کې کړه وا د عزت مند نبی علی صلوات و سلام تاریخ چې دا سر پرورش چکم دا کفالت چکم دا هغه ابو طالب بکرال او ابو طالب په پیغمبر علی سلام ایمان نر لال حالت ته ځن کدن شو لا اخیری وخت نبی علی سلام کورته وجره ترول آی ترا دمو آی ابو طالب آی عبد منافع آی حضرت علی پلورا نن ته په دنیا کې اسلام روڑا کتو اسلام روڑا دنیا دے ہم ششتا دو اخرت تے ہم ششتا دا ابو طالب ایمان روڑا ابو طالب جی نا جی یرا یرا تجیل ونا شوائے زب تو ایمان نہ شرلا اور ابو جہل تی جی ایمان چرو نڑے مغیرہ تی جی ایمان چرو نڑے ابو جہل ابو طالب چکم دا بغیر دی ایمان نہ دی دنیا نہ لڑال اخری حالات تے زن قدن کے یرنا ورنا کرنا ٹول ارجم دی کفرون ہم ارجم دی دل ابو طالب کفرون طرف تے زور وکڑلا نبی علیہ السلام خبر ہے نو مرلا قدر مند یسوری دے تیرے شولے نبی علیہ السلام په مصلی نو ستا خپل تر په سیډر چک چک جړل ډیر په سی خفا دا اگر چې فلور اترې چې کوم دا کافر وو خو په کافر فلور په سی دا خفا یقینا من په دنیا کې وکسا فلور دا کورور دا کمور دا خو دا ګننګور بډیر وی ګنونه بډیر کنه کیږي او کله چې مړ شي کله تکلیف کې دا ورسی بیا هغه نه کورور یا نه کمور هغه نږدې شو خپل بچیتا نا فرمانی اولاد ته نږدې کیږي پیغمبر علیہ السلام ابو طالب ته نږدې شو ابو طالب ته ډیر دوغان وکړل یا الله ابو طالب ته مفیو کا یا الله ابو طالب ته مفیو کا عزتمند خبره په دې راو نه کړې کوم سړی
چې د الله سره شرک وکړال کوم سړي چې کفر وکړال کدي نوح علی السلام بچا د کنعان جهنم ته بوسي کدي ابراهيم علی السلام پلور د ازر جهنم ته بوسي کدي نبی علی السلام تر ابو طالب وکیا راونه د کسا جهنم ته بوسي دغه ټیم کې نبی علی السلام په دوه لګیا دا عرب به کائنات دسمون طرف نه یو ایتونه د قران ار نازل کړل اته چې ډیر شدی ابراهيم امینا نبی علی السلام ته اعلان وکا ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو كانوا اولی قربا دمو عزتمند کې ولا سم سپرا او 11 سپرا کې هم فانا می سپرا کې هم الله پاک بیان وکړل ما کان للنبی والذین آمنوا پیغمبر دې پر دا خبره نه دو جایزا والذین آمنوا ایمان ول خلق ته دا خبره نه دو جایزا یل کومه خبره ان یستغفروا للمشرکین چې مشرک سړی تا کافر سړی تا دا مغفرت ولا دوغان یو غړي پیغمبره نن نه بعد ابو طالب ته دعا مکوا ځکه چې ابو طالب دې الله پاک سره چې شکر ادا جی نو کوم سړی چې دې الله پاک سره شرک وکړل دې سړی ولا مغفرت دا تفصیلات دا کیا دا خبره مده پر وکړه کوم سړی چې الله پاک سره شرک وکړي دې سړی مفي نشتا کاله پیغمبر علی السلام تر هم ملي نه دا هو زموږ عزت مند روشا قران مجید قانون تا قران قانون دې تکشیر دي چې ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء الله رب العزت فرمایي چې بشک سره الله پاک مغفرت نه کوي دا سړی دا کوم سره چې الله پاک سره شرک وکي او یو پیر ما دو نزالک لمن یشا الله پاک مغفرت کوي ها ها په دې شرک نامه سوای چې کوم ګناه هم کړه الله پاک به تمام کی و من یشرک بالله چې دې الله پاک سره شرک وکړل فقط ذل ذلالم بغیدا بس دا کوم راشل پکوم رہے لو سره مختار وا مشرکین مکہ ولا مجلس لگی اسوال ان یدعون من دونه الا اناسا دا کافرون دی چلا نما سوا دی بل چلا پوجا کئ دی بل چا عبادت کئ اناسا انس ندی مونس ندی جیروشا اناسا سم مطلب دا مفسرین لکلی چ دالتا اناسا مونس ی ذکر کرال اصل مکہ مکرمه کے درے غاٹ بوتون مدرے ایون نماوا لات ایبل من نماوا منا ایبل نماوا عزا عزا دیکھی جی ا دې تفصیل صدا لاتا داسو کو مناتا داسو کو اوزا داسو کو میرا مکه تفصیل کې دا خبره کړه وا کجر بدو ټولو تفصیل ټکی ټکی تفصیل کو بیا وت الله سره کې هدا تفصیل نظر می همي سره اشاره تن یو زنه دونکو په تیز درو زنه دونکو سلو لاتا د دې یو ملنګ و ملنګ دا په مکه مو کرمه کې یو ملنګ سره و ملنګ حجون په چکل هات تر للا ندی په مختا او بیر کوله دا چکل مرش والا مذکر والا غلطا په دغه ټیم کې د هغه داسې وکړل لیدا مشرکین مکه چې دا موږ ډېر شسړا وکنا ا دې په کا بر باندې بیا پښیمانا وکولا دینه بوت جوړ کړل لاتنا وای شسړا مړ شو دا حال کو ته به وبیر کوله دا تاسو څه کوي دا نکته تا د پمان تاسو څه کوي وی چې دا لات خلق خلق ته وبیر کوي ملي جناري لات خلق ته وبیر کوله دا خدي استقبال دې پر وبیر کوله اس یو شسړا بهرال دا یو کافر و په دغه ټیم کې د هغه سوا کړل د مشرکین مکه دینه یو بوت دې جوړ کړ بوت بوتي جوړ کړل مشرکین مکه د غلات ته ویچې اغست نه میر امور مدد وکای میر مدد وکا لکه سخال کو د بچ پرند نه ته شهر کوله وبیا کوله نو لا دا یو بوت داسه مکر شو دا رنګ او ز دا یو پرې و پرې د سیوا هر جواته بشو شته په شکل کې بیا په پټ شو هر جواته بشو بیا په پټ شو لا حضرت خالد بن ولید رضی الله تخبل لك په سیف الله دا سیف توري دی الله رما الله تورا حضرت خالد بن ولید نبی رسول الله ته دا فزا خلق دی وزا عبادت کی مړه دا قتل کا هغه لوړ خالد بن ولید رضی الله وزا په قتل کا والے وسه لیدن شول جواته دال پټه دال بو چې محمد سو کې تورا لالا سو کې او وایل ډر ساختا وی دې په شد شکل کې وا دا سې سړی په زنر لاله ولې وزا نما ابو نه خدای بوت جوړ کړه هغه حضرت خالد بن ولید رضی الله قتل کړه بار خبنیت کی سمدا کنه وا وزا منات تاسو شو دایو سړی نه ماوا مرشوال دی بوت نه جوړ کړه اصل په دلتا انا س ذکر کړه انا س دا چې ویل ذکر کړه ولا مې کړه چې الله پاک چې دا د موانس چې دی موانس د شزینا د ډیل په نړۍ سستی سستی پس دی سره د کمزوري دی چې د شزینا د په ار اعتبار سره شزه کمزوري دی چې سړینا شزه چې کله کمزوري شولا الله رب العزت کوي ذات تا اقوا ذات تا اعلا ذات تا انا س شزه د ادنا ذات تا ضعیف ذات تا کمزور ذات تا نو دې دغه عزا بوتون چې کوم دی د ادنا دی دا کمزوری دی الله رب العزت اقوا دا الله رب العزت قوی ذات تا نو دا مشرکین مکہ کمزور شتا ترجیح کلا او اقوا او تکش او طاقت ور شیوت دی جہاں مونس دی نن من دے دل او دے منات او دے وزای عبادت شروع کلا دی الله پاک ولا عبادت یہ پریش ودا مشرکین مکہ اوپر دی وجنا دے انا سٹا ذکر کر او سلا رب العزت دے بیان کئ بیا لا پکی چے ددے چے شتنو نو چے دا مشرکین مکہ چے عبادت شروع کڑو دای ویل شروع کڑو بیا زت مند میرا پخلو مسلمان نو خبر پٹ کی دی دا اور اللہ پاک فرمائی اے نیا دو من دونہ الا انا سا
قران مجید فرمائی چې دای بنر کوشتن کول ما سوا د الله پاک نه الا اناسا دای بر کوشتن کول من دونی ما سوا دې دوی نه الا اناسا مگر د او الله او د منات او د وزان بر کوشتن کول الله نه بر کوشتن نه کول لیکن مسلمان کوشتن دې جاره کوي مسلمان کوشتن دې جاره کوي الله نه دې جاره کول الله منات وزا ا بیا د بیما نن سبا مسلمان یی چې بچی نه کیږي لکه زراعت ته پسلوړ شه نه چې زراعت نه بهانه وړي مولوی سي ته یو چې دا ورته وکی نه مولوی سي نه بتاو وړي د زراعت په ذریعے به نه وړي مثال کې تور پتا وایا چې دغه کا زراعت ولا کوم دا متبچات کوي دا غالي سدي بیا د بیما من پی نه غالي کوم دي کنه دا چې چوب کې دا چې ځان سره ټچ کې کنه بیا په الله رب عزت ته اولاد دیر کې ورنه نه دیر کې نه سره کسان پکې وایي چې بیا څنګه شه دا بیا کوتر ولا مشته چر کا په نظر کړه سړی ته په نظر کړه لا نه دا نظر چې کوم دا حق ته لاګي یا کنه نه پتا به راځي دا هغه شته تر تنه کوي سړی دا نه کوي میر تاسو ویچا پر کی سړی نظر ډیر تیز لاګي بالکل لاګي دا خبره حق دا شک نشته پکې بده کې نظر لاګي خو دې اره خبره ولا چې پکور کې دی ویه مو ته شي هغه په سړی تړې چې پکور کې دې چر کا ورشي هغه په سړی تړې کور کې دې سائیکل سو کو ورزي دا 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 هغه په نظر کړه دا دا چې دې کې په حالات ہے ٹھیک تو نظر به لاګي خو دا مر نظر پرا چې پکور کې مړ نه ویه ورته دلا دا تر مو ته شته چې هغه نظر وایې دا کنه ټول ویه ته مو ته کړه دا سبا نه کایدا کو نه چالو بهر حال ورنه نظر حق تا نظر لګي دا شی وسر درما شیطان ولا خبره تا و ان يدعون الا شيطانا مريدا دا دوا نلری الا شيطانا مريدا دا شیطان سرکش کی کوم دا اغه د دغه طرف ته روان کړي دي اوس الله رب عزت په شیطان لشکې لعنت یې لعنتا به شیطان الله په یو قسم کوي قسم هغه سره اور عزت مند نن دغه رزل دغه شیطان ملګرتیا مې شروع کړي دو نن د شیطان ولا الیار چې کوم خلق ته هغه ملګرتیا مې شروع کړي شیطان الله په تدل دیو کیسه کړي پیر الله پاک سي لعنه الله لعنه الله الله پاک چې لعنت ته په شیطان باندې ویل لعنت په وجه اوروا وچې شیطان چې دا کنا دا کافرونو دي چې کافرونو غونا کوي مړه غونا کوي په دنیا کې آخرت کې مزه بچ کا شیطان سړی دا وسوسه چیر دا چې کله شیطان الله پاک حکم ته وکړ شیطان ته چې شیطان ادم علی سلام ته سجدا وکړ نو شیطان ته وایي چې اسجد لمن خلق تکا یا الله اسجد لمن خلق تکا کوم سړی چې ته د خاطر نه پیدا کړه هغه ته سجدا وکړه الله رب دې ته چا ادم علیہ السلام ته سجدا وکړه الله رب عزت شیطان یې دی چې الله انسان په کمړه زه دې ور نه پیدا کړم بچی کوم دا ادم علیہ السلام د هاټ نه پیدا کړم دا او ور چې کوم دا پوسه چګیږي او هاټ چې کوم یې غای لون دی وی ته چې کوم یې الله په مونته لون دی چې سره کې سجدا کوي الله رب عزت ته فرمایي چې دا چې مو حکم دا او ته لا په حکم هو باندې او شیطان نو منالا په دغه ټیم کې شیطان الله پاک ورا ټالا همیشه د پرای دی جهنم په سلام کړه شیطان الله پاک ته سوې ته چې الله دا وروا یا الله مو د تو په ذات باندې قسم وی لا اتخذن من عبادك نصيبا مفروضا زبو د تو بندګونو نه زنه بندګون داسې دي چې ځون پسې به وډا نیمه ذات مند خپل کور ته نه ځلا چا ډېر لره نه خپل ګوندی خپل کلی ول تما کسا خپل ځون تا ځون نه بعد خپل کور ته ورونو بیا د مور فلور تا چې د رحمان لري ډېر کسان دي کده شیطان لري والګری ډېر دي شیطان کسا به تفریو وس بدا یتون ارسی اور وی به شیطان ته وی چې یا الله دا تو بندګون سدي د تو ته ډېر ناز ده په دا ته چې دا مسلمان دي په مو ایمان اروړه یا الله دا بزه نه وړه دا بزه ځون تر په دین اروړه ایوا او دا بزه نه ګمرا کوي الله او دا کسان ته بزه دي دنیا ارزوګانه دي دنیا تمنا نه دي دنیا ګنونو نه بزه ارتیس کا او دا کسان ته بزه حکم مکا چې ناس وکي اذان الانعام ولا امر ولا امرنهما زبده ته حکم مکا چې زنورو نه غژونه کټ کوي په زنورو باندې تکلیف تکلیفونه تر وای او زبده ته دې خبره حکم مکا ډیر عجیب خبره ده فلا یغیرن خلق الله چې خپل ولا مخ چې هرېږي کومې دي دا تبدیل کوي تغیر او تبدل پکې راولای اوس دا مجمل خبره ویږي قران مجید دا مفسرینو دلته ډیر مې لسنه کړې دي یجه شیطان چې کله دا ته الله پاک ته جذبه ته ولا بندګون چې دا به ګمرا کا یو کیسا ته بندګون ته به حکم وکا دیو زنور نه غژنه کټکې بالکل مشرکین مکه دا چار به وکړه زنور نه به غژنه کټکا والا زنور سره به ظلم کا والا یا به سکی صاحب وکړه سبي په وکړه او مسلمان سره وکړه فلا یغیرن خلق الله ته تخلقته الله پاک دا بندا پیدا کړه صدا سره کې پیدا کړه دغه کې بدل تغیر ارولې دا بندا تغیر تبدیلی چینجینګ په فکر ولی سم مطلب الله پاک مې سره کې پیدا کړی چې خپل کې جو بنا سره ما شخص خان وړي کې چې د امامت وو بیا خو ځکه کسان درته وي چې ورې څه ټول نه کپیرون خو چې دا مر سخت مسالې کې مو دي زه یې سخت نه کوم دا سخت شی دی زه سره بیانوا زه غر نه کلکون دي مفسرینو خبره فلا یغیرن التغیر نروت دي اوس انسان په خپل خلق تخلیق کې تغیر سره کې کوي دا به داسې کوي کنه دا چې تاسو بنا ټیم کې چکشي
دی کنه تلور شکم نه چې پچا ته جیره کله حکم ته اجیره چې الله پاک کړه دا حقاله کی چې دا غمه نه دا پاشا یا الله بل اکل جیره ولا مخشوش تا دا غمه پاشا دا په خپل بدن کې تغیر روستل کنه روستل ایبر مې پستل کې ور کوته مو چې کسا په څه سوزن نه کټ کړي غني مخ کې وخت سي په ضرورت دو غوټه غوټه شونډې مې ودا نه کټي زونه غوړ غوړ دا مر دا مر غیش مې دا نه کټي زونه خدا الله پاک چې کوم جیره کړه کړه چې دا مې نه دا پاشا دا زونه کاټ کی دا په خله خدا مری نه وای هو ایدی دا عمل دی طرف ته درمی چې دی دا بچی سره محبت نشته دا ایدی پیغمبر پکړې سره محبت نشته دا ایدی پیغمبر لباس سره محبت نشته دا ویل کای سره وای شستا چې به مخ پر چلے وا نو شیطان او دا د دې نه آئے شیطان الله پاک وای ولا امرنهم فلا یغیرنا خلق الله یا الله زبو اتو ولا د بندګون چې دی دته بز داسه وسوسې رچا دته بز دنیا زندگی ششتا کا ای دنیا ارزوګانې ای دنیا تمنګانې ای دنیا چاهدې ای دنیا محبتونه وای ته ششتا کا د خپل چهره کې تغیر او تبدل رولی نن موجود د مسلمان ته سوچ وکا سره تفصیل ضرورت نشتا خپل په مجلس خپل نظر اچوي ذرا بلوزی ترجمہ تا کام و میں یت تغیس شیطانا بچی شیطانا یہ تو چا ملگر دیا وکڑا آخر نبا دے اللہ پاک خان اعلان کئی ہو چا چا بدل شیطان ملگر دیا وکڑا بیدے اللہ پاک سا اعلان دا اے اللہ پاک سا کنون دا آگا بات کی بیدو پیلا شیطان خبر ہے وروا شیطان یہی وکالا چاوی شیطان کوئی لا اتخیزن من عباد کا یا اللہ زب و نسا زب مندک من عبادی کا ایتو دی بندگونونا نصیبا مفروضا سیسا داسی چی اغا مقرر کرل شویدو ولا ازلنهم علا رب العزت فرمائی چی دا شیطان کوئی چی زبی ضرور بزرور بگمرا کدا بخلقا دا انسانون بگمرا کا ذکر دی انسان دا مرادی نا کفیر و مسلمان دوڑا دی علماء یا علماء ولا ازلنهم هم کی دلد زمیری غائب رولا غائب نا مطلب انسان دا انسان جی نکرا دا نکرا چی کل رولا ایلون دی خاص خدا ہل دی عام انسان مراد دا گوشی مسلمان مارک مسلمان دا مراد بلکہ انسان نہ کرائے ذکر کڑا کا مسلمان دا یعنی مسلمان دا کا کافر دا کافر دا ان دا کڑا ولا ازلنہم رب کائنات فرمائی اچھی زبو شیطان یہ چیز بدے گمراہ کا ولا امنینہما وقت سے سورۃ النساء کے اللہ پاک یہ چل بتا ضرور ضرور زبو دے تمنا گانے ایر کا ارزو گانے بیر کا پگ نو نو بیر دیس کا ولا امرنہما قران مجید یہ چیز دے شیطان بھی اللہ پاک تو چیز بہ حکم کا دا انسان نتا اس شی ولا فلیوبتکن اذان الانعام جو انسان نتو سے کاٹ کے دے جانور نہ گشنا ولا امرنهما عذاب حكم كون دیتا چیتشی ولا فل يغيرنا خلق الله چیدے تغیر او تبدل رولی دے چینج رولی دے تبدیل رولی فل يغيرنا چیدے چینج رولی چش کی اللہ خلق الله خپل تخلیق کے مخ کے رزونو کے بشو کے شدینا ہم پکے داخلی دی دلتا دا تکش دنا جو مسلمان پکے دیلا تے جے دبرزن رائے گئے شدے پکے داخلی دی او شدا چې وشتا استر وی شدا پر استر وشتر ولې دی دوی لګیا دا یی چې وشتا صحیح وړي کې کام صحیح وړي کې کام چې شان کی رنگ لري دا سړی رنگ کې چلی دا شا وخت به زرنو کې دا شدا شتا بالکل دا شدا په دې ګونا کې مبتلا دو چې د الله رب عزت په تخلیق کې چکم دا الله رب عزت تخلیق تک ته رړي هو قدم رښتیا دې نه سره لګي شیر سره دې نه لګي سره هغه کې جوړونه ام الله پاک ته شنه وشتا دې کړي ابو سره دې نه لګي او رزي دې کړي دا هغه لای نه راي کوي هم دا رنګ نور ډېر شوی نه دي شریعت کوم نو وشتو ولا حکم دې کړه چې لره یې کزن نه ولا رې کوي اقوم والا چې په توانه پرېشداري حکم کړه او په ځان پرېشدې ته چې سارا وړي کړه دا ورېدي درته نه راکړي دا په شریعت کې نشتا اوس خدا سه وکړه کنه ځان نشته پیزا کاټ کا وټه وټه شونډي دي چې ته ځان وړې کړه نه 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 شونډي جوړې کا وټه شونډي دې کاټ کا هغه نه کټ کای یا جنانا په بادلې دا شه قران یې چې فل یو غیرن خلق الله دای په تغیر او تبدل ارولې دې الله پاک تخلیق کې اوس چې بده داسې وکړي شیطان ملګر دی او کې الله به په تاسو سره کای اوس الله پاک هغه دې شي و مې یتخذ الشیطان چې ملګر دی او کړه شیطان سره اور وای قران مجید یہ وہ میں یتخذ الشیطان چاچے مل کرتیا ہو کر شیطان سرا چاچے بنی وال شیطان پتشی ونتی اللہ ولی من دون اللہ مل کرتیا ہے جڑا کڑا مسوا دے اللہ پاک نا فقد خسر خسران مبینا دا انسان پر نقصان کے سوال پر واضح نقصان سرا یغدہم و یمنیہم اللہ رب العزت فرمائے چہ وعدے کی دے سرا شیطان دے تا ارزو گانے تمنا گانے ہر کئی و ما یغدہم الشیطان الا غرورا او ندی وعدے دے دے شیطان والا مگر دا پراڑ دا دو کا دو دے سوری سے جندن دا بتیر شی دا دو کے دے شیطان چرو نہ شی اللہ رب العزت اس کلی کہ دا بہرے یو قانون بہرے اولا ایکا مأواهم جہنم ادو مسل ادو انسانوں دے پر بیا ٹکنا جہنم دو جہنم اللہ پاک تا ٹول اینا محفوظ بسدی اللہ پاک تا شیطان مل کرتی نا آر سڑا محفوظ بسدی دی مجھے کن دے مش پچھا انت رد مقصود ندا چا پس جگہ دن مقصود ندا خود معاشرے کی کم خمائی دی کم ابر دی کا اغا پا موکی دی کم پکور کی دی کم پکلی لکی کی دی کم امت مسلمہ کی دی آدھے قرآن نے عزت مندو بیان کیجی بو مخ کی مجھ دا حبرہ کڑے وا چی دا قرآن دے آر سڑی علاج کئی آر تشیو
شیطان خبره پکشتا نن اوس د ټول شیطان خبره وکړه او زخری کې انتجاب وبیر کوي کدا شیطان سره ملګرتیا وکړه اولا اکا د ټول خلق ماوا هما ټکنا دی دی ولا جهنم او چې د جهنم دا ولا یجدونا انها مهیسا د خلک کډه راځي واپس وکړه چې په میدان قیامت کې د سره جهنم ته ځل لوړا ولا یجدونا انها مهیسا بده جهنم نه خلاصې دان خو جایز نه نشته الله رب ال عزت مستو سي مسلمان ټول د جهنم نه محفوظ وسوتي او د شیطان ملګرتیا نه الله رب ال عزت مستو سي لاره و فرمایي.